नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशराफ उम्मती हमलतुल कुरआन व अस्हाबुल लैल औ कमा क़ाला अलैहि सलातु वस्सलाम। शवक़ महब्बत सर दरूद शरीफ हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक व सल्लिम। इज़्ज़तमंदो स्तासुदी मदरसा व अलाक़ा की नन कुरानी करीम द अल्लाह कलाम इख्तिताम तरसीदले दे। बाज़ी माशुमानो बांदे रब्बुल आलमीन फ़ज़ल व इहसान ओको चिद कुरानी करीम द अलवई दौलत रब्बुल आलमीन द आगीन नसीब को खुशकिस्मत दी अगा प्लारान अगा मैंदे चिनने अल्लाह तबारक व ताला बचो त कुरानी करीम नसीब को। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई, मन अहब्ब अहदुकुम अय्युहद्दिस रब्बहु फलयक़रइल कुरआन। नबी अलैहि सलाम फरमाई, सोग दागवाड़ी चीज़ दखपल रब सर खबरी वकम। सोग दाख वखई चीज़ दखपल रब सर खबरी वकम। फलयक़रइल कुरआन नुदे दे उलवली कुरान। दब बची ची कुरान के लिए गया दी दादा अल्लाह तबारक व ताला सर कलाम दे उद अल्लाह प खबरों की मशगूल दी। अल्लाह तबारक व ताला डेर फजल व इहसान वको चिदालवई दौलत अल्लाह नसीब को। दासुबा औरीदली उलमाउना हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाहि अलैहि यो डेर लोई आलिम तिरशवे दे। हाफिज इब्न हजर बांदी मशहूर दे दे चिकल द पिंजो कालो शो नो द कुरान करीम हिफज शोरो को। पिंज काल उमर के पयवरस की सूरह मरियम याद को। पयादो बानी यवरस की सूरह मरियम याद को। कुरान करीम शोरो को हिफज को चिकल द हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाहि अलैहि उमर नख कालशु नो नख कालो प उमर के हाफिज इब्न हजर द कुरान हाफिज नख काल के अल्लाह द कुरान हाफिज को। ये किताबों की बेली कली दी और तारीख की इश्ता दे मुंग बदे खल्क तवे चे हाफिज इब्न हजर नख काल उमर के द कुरान हिफज करे ताबवी बलबवी मुली सेफ दाब ऐसी किताब की लिखे ली मना दा असी सुनी सुनाई खबरी दी मुली सेफ नख काल उमर के बसंग सड़े द कुरान हिफज कई मुंगवेदा उमना ज़कची कुरान मोजिज़ा दा। कुरान बबल किताब मक़ियास कवा श्ता हाफिज नख काल उमर के हिफज दा के देश खुता न मनला मावेजा यो दवर बराशी चितबैरा सर उमनी नंद पीर रसदा त तेर पीर पौरस यवा हफ्ते उशवला जमुंग जिल्ला बुनेर के द बना तो यो मदरसा दा द अगी खत्मून उजवर तलाड़म प्रोग्राम द बना तो ख मशहूर मदरसा दा जमुंग जिल्ला बुनेर के दा माशुमान कुरान करीम हिफज करे जिनको माला ये वो जिने रावले गला माशुमा वे मोली से इब्तिदी सबकुम वो रही वे द कुरान हिफज वको मावला 1000 रुपये वर्कडे तपोस में को मैं उमरी सुमरे दे वे उमरी नखा काल दे मैं अल्हम्दुलिल्लाह द हाफिज इब्न हजर अस्कलानी तारीख नन मदारिस उज्वंदे को अल्हम्दुलिल्लाह तासु द मदारिस नूर सवाड़े नख काल उमर किम दर तद कुरान हाफिज अलुर हवाला कड़ला तो नूर सवाड़े द मदारिस ना मैं अल्हम्दुलिल्लाह खल्क उली दल वैली दल वसौ उबय खयुदरता सुनी सुनाई हुई बात बनाई
तावेदाई 80 किताब की लिखली मैं तो हाफिज इब्न हजर मुतालिक न मने राशा ची स्ता पकूर की स्ता लूरी होता ते के नुम चे वाला द नखो कालो प उमर के द कुरान हाफिजा इंशाअल्लाह नूर बमुवी ने के खैर हाँ इंशाअल्लाह डेर बसवी ने दी उम्मत के यौसू का सतीर शिवी दी चागी प यौ रकात की कुरान खत्म करे दे यौ रकात की आगे की यौ उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हुम आगे की यौ तमीम दारी रजी अल्लाह तआला अन्हुम वो आगे की ज़मुंगा उस्ताद द मज़हब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह यौ रकात के इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कुरान ख़त्म करे वो सनी दौर आलिम बरापासी ने वो इमाम अबू हनीफा समा पशान आलिम हो हम स्ता पशान आलिम यौ रकात की कुरान ख़त्म करे और इंशाअल्लाह लरी बनी तवैदामिम अकल नाली जमदा खुडेर आसान खबर द मुक्तदियान पैदा का के खैरी तो कसानो गोरा जब हाफिज कुरान गोरा मा ओ बदरेगी पसियो जब और तवाम ची पदवो रकातो के वाला कुरान खत्म कौ दी बस शाता वालाड़ी इंशाअल्लाह खो मुक्तदियान बता सो गोरा जगह जिस्सा सोदरे द बकरानी बल्कि अलमुंगियो हाफिज वर को तराऊ द पारे ओ मस्जिद ल सखो अगम गलती करे वा अवल रकात के पौ सबक हुए तो टोल मुक्तदिया निजान पसे वद रहल मा सरे सरफ दौरा के हो चिपबल रकात के ओदरे नो अत सिपारी पयो रकात की ब्यागा मुक्तदिया नो रजा के वला टोल खपशी ब्या जाओ रजा का वा खैर दे ब्या बदिसी ने के खैर दे ब्या अगत में दुम रसूर न वकल ची ब्या बगोर दिसी ने के दाखो खलक मुट करीगी के ना नो मुक्तदियान तासु पैदा कई और पदवो रकात के कुरान और अवल दा हाफिज कुरान बदल मुंगा दर को इंशाअल्लाह कुरान करीम मौजिज़ा दादा अल्लाह कलाम दे हाँ दादा अल्लाह कलाम दे दादी सी वड़ू वड़ू हाफिजान होता अल्लाह यादी वड़ू वड़ू माशुमान होता वड़ू वड़ू माशुमान होता दा मौजिज़ा दा जबल और प्रोग्राम लतले मदरसे वाला तलार के उलाड़ी मुंग मदरसे तबलगजी हाफिजान पता मदी खोटेम डेर ना वक्त मैं उस नशमतले मातेवी 24 हाफिजान उनकी नवली दी कुरान हिफज करे दे उसम के नवली दी ओ कुरान वाई वे पौनी म घंटा वर तपाते दा न 24 वाला बा कुरान पयादो खत्म की सली रिश्तन हाफिजान पयो शवारूस के कुरान खत्म वल दा द कुरान करीम द अल्लाह किताब दे दा मौजिज़ा दा इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह द स्वार लसुकालू प उमर क्यों रागे द इमाम से ने दे मसले तपोसु को विचियो अलग द मसखुतन मुंजु के उरुस तो बालिग ते बदा मुंज दोबारा कई इमाम से बरते ओ कई बे पद खोस फरश शकना वेदा बकई न इमाम मोहम्मद से लाड़ पूरी पमान सहोदरे दैख पला मसला उमर स्वार लसकाल इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह चोर तो वकतल वे अल्लाह बती डीर कार अली ददी माशूम सौरज प्लार सौरज पस प्लार द मट ननी वले इमाम से लहरावस वेदे बता सर सबक वाई दिसिम दवरो वो जमुंग मजालिस और जमुंग तदरीस और जमुंग मजालिस अगी तरस इमाम से चोर तो वकतल वरते वे दे चिदे द कुरान हिफज न दे करे जमा द शागिर्दे द पारा द कुरान हिफज शर्त दे ब हिफज कई अल बराज वे बोई से वापस से वो ले क्रिक वो रजी पस इमाम मोहम्मद रहमत इमाम मोहम्मद इब्नुल हसन अश-शेबानी रहमतुल्लाह अलैहि रागे पर सबक के केना इमाम से बरते माता त हिफज वे ले वे हजरत हाफिज तो तपोस रानवका वो रज़ की कुरान करीम पयाद याद करे और द इमाम से मजलिस के नासो खास मुज्तहिद दे इमाम मोहम्मद इब्नुल हसन अश-शेबानी रहमतुल्लाह अलैहि स्ता इल्मियत दागी इल्मियत तरस दा यो दवरो यो पाक दवरो पाकान खलको ची कुरान यादवल
کې بنس قرآن به په یادو باندې یاد تو وای مولی صاحب دا کچ عمر کې تا او خودل نسی مشر عمر کې راته خینه د قرآن حافظ چې دا مشران قرآن شروع کی دی ماشومانو ته مې ځکه ووې تاسو ته دا علما وایي بچې یاره مولي صاحب دی لا ډېر رکوټې دی څومره رکوټې دی د لسو کالو عمر به یې دی وایي رکوټې دی زه هم زه د لسو کالو په عمر کې حافظ جوړو رالیږئ چې لس کاله کېږي چې ما ورته پګړۍ وخلي او تا ته یې دوباره حواله کړم ترس مه کوئ په بچو دا داسې ماشومانو ته قرآن یادوي دا مشران هم لاس کې شیخ العرب والعجم حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ چې کله انگریزانو جیل تک عمر 70 یا 75 سال چې جیل شنو په جیل کې قرآن شروع چې شروع کو نو تاریخ لیکلی دی چې حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ د 70 یا 75 سال په عمر کې په جیل کې 20 سپاره قرآن په یاد کړو د 70 او د 75 سال بابا 20 سپاره قرآن یاد کو تو مولی صاحب د دین بر راته وخه یو عالم لیکلی دی وی دوست مې کراچۍ کې ما سره اطلاع راته وکړه چې د قرآن حفظ مې وکړو راشه وی ورلما دغه دوست خواله لاړم چې ورلم اومې قتل ورتا 90 سال عمر یو د قرآن حافظو چې ما ورته وکتلو په وجود یو ویخت تور په نظر نه راتو نو روزي او نه بریتو یو ویختی په وجود سپین تور نو 90 سال عمر کې الله د قرآن حافظ کو ډیر د خیر خواهی معامله ور سره الله وکړله چې الله ځان ته غوښتنو حافظ قرآن وغوښتو چې الله ځان ته غوښتو حافظ قرآن وغوښتو داسې مشته چې حفظ کړی او چې الله ځان ته غواړي نو سینې نه قرآن وتلی داسې مشته قرآن لولی قرآن چې آخر قرآن سره ډیر مینه کوي قرآن ډیر په مینه لولئ ډیر په شوق موږ خفه په دې یو چې دا د رمضان مبارک میاشت را روانه خفه سړی په دې شي چې داسې دورو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ خپلې محلې نه بلې ته تللی و د دواړو جهانو سردار بلې محلې ته تللی و د چا محلې ته تللی و د ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ محل الدته چا تاسو الله حبیب سکه تاسو دل د سکوي وې دل تراغله من وی ولې وې دا اشاعره ډیر خپل قرآن لولي زرا غلم چې زد دی قرآن واورم دی ډیر خپل قرآن لولي زوامه چې د رمضان المبارک میاش شروع کېدلې تاسو معلومات کولې چې کم قاری صاحب خپل قرآن لولي په کم ځای کې کم قاری صاحب بخپل قرآن لولي چې زه د خپل تراوی په خپل आवाज قرآن واورم دا شوق په تاسو کې کله پیدا کی ځوانانو دا شوق به کله تاسو کې روچتیږي چې تا خپل محله پریدي او بل ځای ته تلې ته خلک وایي ته څه کوې یاره دا قاري صاحب ډېر ښکلی قرآن لولي زه به څه کال دا تراوی په ده پسې کوم ځکه نبی علیه السلام به د قرآن اورېدو دپاره د ابو موسی اشعري رضی الله تعالی عنه محلې ته قاسم نانوتی رحمت الله علیه باره کې راځي د یو حافظ قرآن باره کې واورېدل قاري ویډې ډېر ښکلی قرآن لولي وی زم پسې چې تلاوت یې واورم چا ورته وی حضرت بریلی دی مسلکی اعتبار سره بس قرآن ښکلی لولي زه زم قرآن حضرت مزئ د دارالعلوم دیوبند فتوا موجود ده وی نه زه زم قرآن اورم حضرت راغی شاته پسې ودرېد دا شوق په کلی چې مونږ په ښکلي قاري پسې شاته ودرېږو او دا ټولې تراوی پسې وکړو ورته وایو چې یاره مړه په باندې یوه سپاره وایه قاري صاحب په دې اوویشتمه اتېشتمه راله قرآن ختم که مړه چې دا ټوله روجم په دې ښکلي قرآن
شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. دا خود قرآن میاشتا چیزی پا قرآن کی تیرک اپا سی منزو کو راغے بل پیر ملگرو توی بیانزو چی دا سحر منز پسی وکما دا سحر منز چی دا قاری سے قرآن لولی اس پسی شاتا دا سحر من بانی دا دارلوم دیوبند ملگروی سید حضرت راغ شاعت ادھر چی منزو شو خلقولی او دا خو قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ راغلے دا سکی خلق الگول جوڑا شوا اگا امام راغے قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ توی حضرت تسنگ ما پسی شاعتا والاڑ لیکن دا دارلوم دیوبند فتوہ موجود دا مثال زم مسلکی اعتبار سر بریلے یما ستاسو فتوہ موجود دا تاسو ما پسی شاعتا سنگ منزو کو قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ ورطوئی ویزد قرآن دی عشق راوستے موتا پسی شاعتا ودرولے ما نور اسم نشتا اگا پاسے دو حضرت دوئی لاس راکا حضرت دوئی لاس راکا زدی سی مشران لرم وی لاس راکا چی لاسی تی واغستو خپل لاسی دا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ پلاس کے خود وی زما دا نن دا بریلیت نما توبہ ویستل حضرت او ستاسو پلاس توبہ باسما ما اولی دل چی علماء دیوبند کی دمر عشق دا قرآن موجود دے ما تا پتا نوا چی تو دمر دا قرآن عاشقی چی ما پسی شاعتا ادرولے دے عشق خلق بسوائی تا پسی بخلق سمر خبری کری اگر بس دا قرآن عشق راوستے ما تا پسی شاعتا ادرولے نمانگ چی دا رمضان میا شروع شی نا پا کم جماعت کے پا لنڈو کے چی لنڈی کی گی پا لنڈو کے لنڈی لنڈی خطول کی بوگدوی سمیں خو بدے لنڈو کے بدا لنڈی سوک کئی دادی سی قرآن بسوک ہوئی چی سپے نپوئے گا ما دادی سی تراوی با کم امام کئی چی سبحان ربی الاعلا پکی نئی دادی سی تراوی با کم امام کئی چی سبحانک اللہم پکی نئی چی پا دقی پسی ودرے گا ما چی زر کور ترازما او شیخ زکریہ سے رحمت اللہ علیہ لی گلی دی وی چی دا رمضان المبارک میاش پرال زم لگا مشورہ ورطا وکے مشورہ دی میاشتا مشورہ وکے مشورہ کور کی بچی کے نوے زنانہ کے نوے وی مشورہ کو یو دی سی میاش را روانا دا چی نوم ورلا اللہ یخیدی دی نور العرب نومنا یخیدی او شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن چی دا غینم اللہ منتخب کرے دے دا قرآن یو میاش را روانا دا مشورہ نکو مورے خورے لورے رورے پلارا یو مشورہ نکو طول کال دا قرآن نلری پاتی شوی یو مشورہ نکو ولی نا سم مشورہ کو دیسی مشورہ بکو کنا چی دے رمضان المبارک میاں شروع شی چی 24 گھنٹوں کی زمون پکور کے خام خا یو تند قرآن تلاوت کی چی دا بن خالی کو نمبر بجوڑ کو نمبر شیخ زکریہ سے رحمت اللہ علیہ رکلے دے وی چی دا رمضان المبارک میاش پشولا زمون دا کور زنانو قربان بی پیشمنے تیارو بی رو جماعت تیارو دا کور دا کار سرسر بی پینزل سو شپاڑ سپارے دا ورزی دا قرآن کریم تلاوت کا ہر ورز زمون دا کور زنانو اے سم خیال لے چی او زنانہ رو جماعت ماخام تیاری پخلے کی او دے دورزی لسی پاری قرآن لستے اللہ اکبر دا پیشمنے تیاری او لسی پاری قرآن لستے چی دا رمضان پخون پوشے دا قرآن میاشتا چی تراوی ختم شی مولی سے قاری سے بودرے گا مڑا اسی قرآن وایا منگ بیور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پلار روان تلاوت آوازی ہوئی اے دا آواز دا چا دے وی دا دا ابو موسیٰ اشعری دے دا دیر خوگ آواز دیر خوگ دیر خون کینو چی کل خوگ آوازی او یو مجوید قاریوی او سڑے پسی قرآن شاتا ولاڑی او قرآن اوری چی تاسو تا زمانہ را یادش تاسو تا لگ وقت را یادش چی لگ پمزد رمضان پوشای چی رمضان ستوائی رمضان دا سمیاشتا قرآن او رمضان نا بزا پا قرآن کی تیرو
دا به زه په قرآن کې تیروم. نبی علیہ السلام چې تلاوت اورید خوا کې ورته کې خود لار کې ورته ولاړ. ابو موسی اشعری قرآن وی او نبی علیہ السلام لار کې ولاړ. بیا ورته جماعت کې وی ابو موسی اشعری مستا تلاوت اوریدو، تا زما تلاوت اورید؟ علا قلبک، دا قرآن خو ستا پړه راغلی و، ستا په زړه نازل شوی دی، تا زما تلاوت ته غوږ ایښی او ابو موسی اشعری تا ډیر ښکلی قرآن وی. زه ورته لار کې ولاړم. وی د الله حبیبه که ما ته پته وی چې ته زما تلاوت اورې تا غوږ ایښی دی، ما به نورم د اواز ښایسته کړی و، ما به نورم ویلو چې امام الانبیاء زما قرآن اوري، ما به تلاوت نور ښایسته کړی، خو ما ته پته نه وه، ما ته پته نه وه چې ته زما قرآن اوري. چې دا علما په سیدی په صف کې ولاړې او مخې ته یو قاری صاحب مخکې کړی، قاری صاحب قرآن لولا، ځوانانو ټوپۍ په سر کړي او ولاړ یې قرآن اورئ، قرآن کورونو کې مشوره وکئ. وایي دا میاشت په قرآن کې تیرو، دا میاشت په قرآن کې تیرو. قاسم نانوتی رحمت الله علیه حج لته، حج لویتلو نو په لاره باندې روان سفر هم کو، نو د رمضان میاشت راله. نو مونږ وی چې په ټول جماعت کې د قرآن حافظ نو د ختم به سی چل کو، تراو کې خو نبی علیہ السلام قرآن به اورو، سی چل به کو. وی ټول جماعت کې د قرآن حافظ نو. قاسم نانوتی رحمت الله علیه خپو، وی شورو می وکړله، د ورځې کېناستم قرآن ته، قرآن به مې یادو، د ورځې به مې یوه سپاره یاده کړله او د شپې به مې په تراو کې واوروله. 13 ورځو کې مې قرآن یاد کو، مې په تراو کې قرآن واورو. زوام کو ډیر کمزوري یې، نو چې 3 ورځو کې خو ختم کوئ که نه، لس پارې ښکلی لولئ. وره ډیوټۍ راکمې کوي، کارونه راکم کوي، مه کارونه راکموئ، مه ډیوټۍ راکموئ، خو دا فیسبوک هم بند کوئ په دې روژه کې، هېڅ به هم نه انشاءالله چې دا هر 3 ورځې پس دې قرآن ختمي، هر 3 ورځې پس ناسې